سلامونه د غرغښت رادیو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوریدونکو د ونی کرکټ ورزشی خبرونه درنو مینوالو هله دا روغ جوړ بوي خوښ بوي او ونی به در باندې په پرا خوشاله وتیری خوښ يم چې یو بیا هم د ونی کرکټ ورزشی خبرونه وخت ورسید په نن خبرونه درته ز سید وزیر آند پیل کوم او د کیمری تر شاه زیارت خان تو تاخیل زما ملچا کوي که خبرونه تر پای سره تعقیبوي نو په نن خبرونه کې مو درته د خوست د کرکټ له بلابلو ځوانو ای لوبډلو لوبغاړو د ترڅنګ د نونس کالن لوبډلې لوبغاړو د ملي لوبډلې لوبغاړو د بلابلو لوبغاړو سره خبرې اترې کړې مارکې مور سره کړې دي تاسو یې لیدل ماهروي خبرونه ما چاو د غرغښت رادیو تلویزیون د ونی کرکټ ورزشی خبرونه درنو لیدونکو او اوریدونکو دا ځل مې په خوا کې د خوست کرکټ اکیډمۍ روزون کې سیف الله زادران را سره دی په څنګ کې د سیف الله زادران سره د خوست کرکټ همدا شند افغانستان په کرکټ باندې خبرې کو زادران سیف ستړي مشر کله درته وای ډیره مننه کوم شروع کو خود د غرغښت تلویزیون ټولو اوریدونکو ته او لیدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم او د نن ورځ د ازادۍ ورځ ټولو ته مبارکي وایم خدای دې وکړي چې په افغانستان کې تل سوله او نو تل سوله او ازادي وي ډیره مننه زادران صاحب د خوست د کرکټ اکیډمۍ په اړه کلی دونکو اوریدونکو ته معلومات ورکړي اوس مهال په کوم سټیج باندې روانه ده په کوم حالت کې ده خوست اکیډمۍ خو تقریبا تاسو ته به تر معلومات ده چې دا څو وخت یو دوه درې میاشتې سو کار په شروع اکیډمۍ باندې لیول یو او ګراس یو پر سره په څنګه کې د نیټونو مو مشکل وغه اوس الحمدلله ټول ارشپ په مکمل شوی دی د هفته په ورځ د راتلونکي هفته په ورځ بل خیره د ټول خوشمشتو لوبغاړو لپاره د تمرینات په کې شروع کیږي یعنی دا شان بابا د خوست کرکټ اکیډمۍ بیرته فعالېږي او ستاسو تر روزنې لاندې به لوبغاړي آماده وي تر څو تمرینات پیل ان شاء الله بس کوم پلانینګ چې موږ ورته جوړ کړی دی هم په اکیډمۍ کې کوم تمرینات چې دي ورسره په څنګ کې میچز دي ورسره په څنګ کې فټنس دی ان شاء الله هغه کوم پلان چې دی بس هغه بیرته سره بیا تخکو خپل لوبغاړي به تمرینات بیرته شروع کړي زموږ د خوست لوبغاړي ډېر وخت کرکټ نه پاتې شوی دي خو زموږ لپاره دا د خوشحالۍ خبره ده چې موږ په خوست کې الحمدلله ګراوندونه لرو کومنګ اکیډمی نه وی خو زمونږ لوبغاړي دومره بیا مصرف کډیم دي چې ورسره په څنګ کې موږ میچونه وکړو میچورټی ځان سره وی او د پریکټس نه پاتې شي نه مطلب دی په ریګولر کرکټ کې دي بلې زادران صاحب دا چې تاسو یو روزون کې یاستې د خپل کوچ د خپل روزنې په اړه معلومات راکړي تمرینات مو څنګه روان دي کوم کوم ځایونو ته مسافرونه لدی وړاندې موږ معلومات ترلاسه کړي دي چې نور ولایتو په سفر لړ شي وي بالکل په افغانستان کې د داخلي کوچینګ کومه په د هر ولایت سره ډېر ولایتونو سره مې کوچینګ کړي په ګریډ 1 سیالیو کې ور سره په څنګ کې د زوم سیالیو کې او په لیستې د ریجن افغانستان داخلي کوم کرکټ چې دای کا فور ډے ویل سټې دی یا فرست کلاس کرکټ دی یا شپږیزه کرکټ دی بس د ټوله کې مصروف یم هر ټیم سره شپږیزه کې به د کومې لوبډلې رزون کې معلومات به کیږي ان شاء الله مسینک سره غښ شوی دی ان شاء الله مسینک سره به ومه مسینک لوبډلې رزون کې به نو د مسینک لوبغاړي به یقینا خوشبخت وي چې تاسو په شان رزون کې لري کچیر د مسینک لوبډلې رزون کې شوی نو د مسینک لوبډلې میناوالو ته څومره ډاډ ورکوي چې ان شاء الله زما ته رزنه لاندې به دغه مسینک لوبډله د 2019 کال شپږیزه لیګا تلولي ګټي او کین چې مسینک د زل لوبډله شیدا یو غختلی لوبډله دا ورسره زمونږ لوبډل مشر شیدا محمد نبی ساحل دی یو ایکسپیرینس لوبغاړی دی هغه سره به جونیور لوبغاړی هم ډیر خالو بکې یو ځکه چاغه یو د سه پلیئر د چپ نړیوال لیګونه کې خاص کر په 20 سپیشلیست 20 لوبې ډیر خلو به کوي لوبغاړي به ډیر مورال ورسره کوي وي د سره خلوب غاړي دي ان شاء الله موږ پوره کوشش کوو چې دوی ته داس مورال ورکو چې یو خلوب وکي او مسینک ته دغه ویاړ ورکي ډیر مننه زدان صاحب کا ورسته کې زما قاد ګوري تاسو څه وایي زبالین کولای شم او واقعیان چې کت خو ډیر خره زګه چې بالر کت دی په سمره چې دیو کت دی انسان جګوي هغه بولینګ ډیر خو بولینګ کوي خو داسې مننه ده زګه ډیر داسې بولران نشته کنه چې کت نه وړو کې بیا هم خو بولینګ کوي لزبه ځان درته وخیا نو زه چې وخت پیدا کوم خامخا درځم اکیډمۍ ته تر څو خپل تمرینات پیل کړم اول نه راشه اکیډمۍ تاسو په خدمت کې راو موږ ټول خوستمشت په خدمت کې هر څوک چې راځي خپل ایکسپیرینس هم چې دی خپل تجربه هم چې دی هغه به د خوستمشت لوبغاړو سره شریکوي شپه ورځ ان شاء الله موږ دې په خدمت کې یو
ډیره مننه زدران صاحب کورم آباد چې وخت مرا کړ سره د دومره مصرفیتونو ډیره مننه ډیره مننه درنو لیدونکو د خوست کرکټ اکیډمۍ روزونکو سیف الله زدرانو چې له دوی سره مو د دوی د کرکټ د کوچز د روزنې په اړه خبرې اترې وکولې یو بل لوبغاړی هم راځي له دوی سره به هم خبرې اترې کوو مالتیا مو وکړې د غرغښت رادیو تلویزیون د ونی کرکټ ورزشی خبرونه درنو میناوالو سلامونه بیا هم ومنه په خوا کې می ځوان کرکټر ځوان لوبغاړی چې تاسو به لنوم او تیر سره خامخا شناس نوید او باید را سره دی د نوید او باید ورهاخه بعد خوست ل یو شمیر نور ځوان لوبغاړو سره هم خبرې اترې کوو د دوی د کرکټ په ژوند به خبرې اترې کوو د چې تیر اونۍ د خپلواکۍ سلمی کلیزه ورځ په همدغه مناسبات په خوست کرکټ لوبغالي کې د خوست کرکټ ادارې لوري د کرکټ شلوریزه لوبه په لاره اچول شوې نو موږ غوښتل تر څو له دوی سره د سلخ والا وکړو باید مې په څنګ کې ولاړ درکلې درته وایي ستړي مشه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته ستړي مشه وایم او ډېره زیاته مننه چې دلته راغلی او موږ ته وخت راکړه او د کرکټ بورډ او د خوست ادارې ډېره مننه کوم چې دغه سمې چې موږ ته په لاره کې خوسته ډېره مننه نوید او باید تازه د شپږیزي لیګ ته مې انتخاب شوې راته وایه کومه لوبه کې به اول خو ډېره مننه کوم د بند امیر د زون څخه زه خپله د بند امیر راګن سره یم چې د راشد خان کیپټن د لاندې به ان شاء الله لوبه کوم د راشد خان تر لوبډل مشري لاندې به تاسو لوبېږي راشد دربان چې اوس تازه د افغانستان د درې واړو فارمټونو لپاره لوبډل مشرم ټاکل شوی دی څومره خوشاله دغه لوبې لپاره راشد خان چې د موږ سره مخکې پاتې شوی دی تقریبا درې کاله موږ سره ټیم کې پاتې شوی دی خو ماشاءالله نن سبا هغه ډېر غټ سټار دی د افغانستان نه یوازې ټولې دنیا نو ډېر د فخر ځای دی چې زه هغه سره لوبه کوم نه یوازې زما لپاره د هر لوبغاړي لپاره به خوشاله زی نو ان شاء الله خپل 100% باور کوم ان شاء الله چې خلوب وکم اول د افغانستان لپاره بیا د ځان لپاره نو باید چې بیا څه وخت د انډر 19 لوبل نام لري پات شي په سپیس کې راته وایي کرکټ مو په کوم سټیج کې روان دی دا د کرکټ یو برخه ده کله به اینه کله به اوټي نو دته باید سړی زړه تنگ نه کی هر سړی چې کرکټ کې باید غټ زړه ولري نو خیر ده 2019 یو کا تقریبا پاتې شوما دا به کرکټ بورډ پلان خپل پلان به زف خفنه ما ان شاء الله ز خپل مهنت کوم خپل خوري کوم تر څو رتون کې میچو ته ز تیاریونه سم او د افغانستان لپاره خکر کړی وو کوم تمرینات په څنګه روان دي کوم ځای کې خپل تمرینات تر سره کوي تمرینات تقریبا د اختر نمخ کې مونږ مرجن کیمپو په کابل کې تقریبا یو میاش دوام درلوده نه هغه کوم هغه نمخ کې فورډې میچونه او لیست میچونه الحمدلله اوس د افغانستان ډومیسټک کرکټ ډیر ښه شوی دی ورس تر بلې حقيقي او اوس چې ده مونږ فری سیزن ده تر پیس لیگ ده فکر کوم هغه نو روز ده بیا استریه ده بیا شپږ ده نو هغه تر هغه پورې هم دلته خوست کې ماشاءالله مونږ خو کوچز لرو په خوست کې لکه محمد خان زدران شو سیف الله زدران شو د علاقانو سره ډیره خوري کوي نو بس یو ملي لوبغالی ده یو د محمد خان استاد لوبغالی ده نو بس په کې خپل تمرین تر سره کوو فیلډ میچونه کوو فټنس کوو نو بس هر څومره چې خوري کیږي مونږ تر سره کوو bale راتلون کې کورنۍ کرکټ شپږیزه ورته ویلې شو شپږیزه را روانه ده د غو لپاره مو څومره تمرینات نیولې دي بس لګیا یو تمرین خو هر وخت کوو خو لکه هر یو پرمړ شي باید هغه ته سړی خپل پرپیشن وکي جلا جلا نو بس خروان ان شاء الله و هغه مخ کې مونږ لیست می چونه دي هغه ته ځان ته تیارې د شپږیزه به ان شاء الله بیا ځان ته او فیسلیک ته ځان ته نو بس خپل خوري او مهنت کوو نو پرفورمنس هغه دی الله تعالی کرونه دي ډیر مننه او باید سب کور مباد بریا وي درته مننه خیر ستان مننه نوید دوبای دو د افغان انډر 19 لوبډلې لوبغاړي او ترڅنګ په شپږیزه کې د باندې امیر لپاره چې د راشد ارمان تر لوبډل مشه لاندې بولوبېږي یو بل ځوان لوبغاړي د خوست چې تازه د 19 کلنو غرغښت رادیو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوریدونکو په خوا کې می یو بل ځوان خوستې لوبغاړی ولر دی تاسو به خامخا پیژنې ځکه له دې وړاندې په شپږیزه لیګ کې لوبېدلې دی او همداشان په خوست ولایت کې ډېر زیات کرکټ کړی دی دغه به وي څوک بختر اتل اتل سیفتړی مشي
مننه تاسو ټول د خراغلاس غره رادیو ټلویزیون کارمندان ټول نه مننه نیک هیله سلامونه احترامات ټول ته وړاندې کوم. نن ورځ کوم لوبه تاسو کېږي د خوشی دارې لاره ولاره چې وشوې ده یو د لوبډله ده او د بیلوبډله ده. نن به انشاء الله د سلم کلیزې په ویاړ موږ لوبه ترسره کوو. تاسو د خپل لوبډلې یو فاسټ باولر یاستې په نن سیالۍ کې څومره ښه بالینګ یا د نن سیالۍ لپاره مو څومره ښه تیاری نیولی تر څو د مقابل لوبډلې لوبغاړي بس وزوي؟ بالکل زه به کوشش کوم چې خپل لوبډلې ته انشاءالله بریا خپله کړو. انشاءالله موږ به بریا خپله وو. ټیم ډېر ښه مورال کېدای موږ خپله خواري محنت خو کوو هر وخت میچونه هم کوو د ګراوند باندې دا خو زموږ خپل ګراوند دی هم ګراوند هم دی هر وخت لپاره موږ دلته میچونه زیات کړي دي. شپږیزم را روانه ده د شپږیز لپاره ستاسو تمرینات څومره دي؟ بالکل شپږیز دم لکه ټیسټ او دا درې فارمټه دي کرکټ ټیسټ 20 ون ډے هر فارمټ لپاره به ځانته خپله تیاری نیسي لکه 20 لپاره موږ بیا ځانته خپل پریکټس دی او د هغې لپاره ون ډے لپاره ځانته پریکټس دی او د ټیسټ لپاره ځانته دی. په شپږیزه کې که درنو لیدونکو ته ووایه چې په کومه لوبډله کې به لوبیږي؟ زه د کابل ایګلز لوبډله سره د اصغر د کپتانۍ له لاندې د اصغر تر کپتانسۍ لاندې به تاسو د یو فاسټ باولر په توګه لوبیږي. نو د څومره مطمئن یې چې په دغه لیګ کې به تاسو ښه لوبیږي او بالاخره به د افغانستان ای یا هم د نېشنل ټیم ته لار پیدا کوي؟ بالکل انشاءالله زه به خپله پوره پوره خواري کوم د لوبډلې لپاره بلکې د ځان لپاره هم چې ځان لپاره کرکټ چې هلته موږ وګورل کېږي لوبډلې لپاره هم کېږي بس موږ ته چې موقع راشي د موقع نه به انشاءالله فایده اخلو که خیر. ډېره مننه اتل صاحب کور مآباد. مننه خیر تاسو موږ د غرغښت رادیو تلویزیون د اونۍ کرکټ ورزشي خبرونه درنو لیدونکو په خوا کې مې یو بل خوسته ځوان لوبغاړی ولاړ دی لده به په خپلو پښتو چې څه نومېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نوم یې اصغر اتل دی او دلته د سلم کلیزې په ویاړ چې کوم میچ نیول شوی دی اوس په هغه کې لوبېږو. بخت څوک اتل؟ اصغر اتل. اصغر اتل او له تا وړاندې بیا بختر اتل که نه؟ نو څنګه مو د اتل صاحب تخلص انتخاب کړی دی؟ والله خو دا خو زما یو استاد په ټولګي کې غیر باندې خوده ما ویلا سه نوی د بختر اتل څخه دا اخیستی؟ نه نه بختر اتل کله چې زما څخه اخیستی. نو اتل صاحب راته وایا نن دا غلو روانه ده تاسو د کومې لوبډلې لپاره لوبېږئ؟ مونږ خو د بیل لوبډلې لپاره لوبېږو چې لوبډل مشر مو فضل دا نن لوبې لپاره معلومات ورکړي. د نن لوبه چې کومه دا د سلم کلیزې په ویاړ جوړه شوې ده د خوسي درې لخوا چې دوه ټیمونه پکې برخه لري یو د ای بل د بی د لوبډل مشر چې دی شهید مندوزای دی او د بی چې دی چې زمونږ کپتان دی فضل نزای دی. تاسو تر اوسه لار نه ده پیدا کړې انډر 19 ای همداشان نېشنل ټیم ته خو د دې تر څنګ مو د نونس کلنو البته د فرست کلاس گریډ 1 سیالي او فرست کلاس لوبي یا کورنۍ کرکټ دغه ته ملار پیدا کړه راته وای لدې وړاندې د گریډ 1 سیالي تر سره شي وي ستاسو دغه کې ستاسو رول څنګه وو؟ مننه. د یو کال گریډ 1 ونه شو یګ نه بل کلم گریډ 1 د خوس لپاره د گریډ 1 په ټیم کې انتخابم دا بل اوس چې تیر شو دا سټی گریډ 1 شو په دا کې لومړی میچو کې نوم ورست بیا ان شو لوبډل ته دا ورسته کې د څو کول د خپل لوبډل لپاره خو هغه چې کوم ځای کې ضرورت و هغه و لوب کې ان و مغه کې مو وکړل او بیا سیمی فاینل کوم ونګرار کې و شو د خپل پرونه دا کې نو دا بادم ډیر زیات شور کې مایکا خو دې خو کیږي. نو اتل سی براته وای څنګه د تمرینات مو څنګه روان دي؟ تمرینات خو بس لګیا یو د مخکې چې 3D فرست کلاس وایي تم ځان ته ځکه چې هغه ځان ته فرمټ دی ټیسټ فرمټ دی هغه تم ځان ته تمرین کوو 21 ته ځان ته تمرین کوو بس لګیا یو خپل تمرینات جاری ساتو. ډیره مننه اتل صاحب کور مآباد. ستانه مننه چې دلته تشریف راوړل.
غرغښ رادیو تلویزیون د ونې کرکټ خبرونه درنو لیدونکو په خوا کې مې د افغان ایلو ډلې او بل ځوان آلراونډر لوبغاړی فضل نیازی شته. تازه د بنگلاديش په سفر هوا تر شوه دی، له ده سره د نوموړي په کرکټ همداشان د بنگلاديش په سفر هم غږیږو. نیازی صاحب ستړی مشي. خیر صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او بیا د غرغښ تلویزیون او ټولو کارکوونکو اورېدونکو ته افغانستان د ازادۍ مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دا رقم ورته ورځې نورې افغانستان دي. ډېره مننه نیازی صاحب، تازه له بنگلاديش راستون شوي هستي. ماشاءالله ډېر ښایسته شوي مې، هوا یې ښایسته وه که څنګه؟ نه، هوا خو یې دومره بېکار هوا وه چې دویمه چې د افغانستان هغه کوم ګرم ولایت وي هغه هم به دی ورنو. هر حال داسې وي چې کرکټ اکثره په ګرمي سیزن کې کېږي، هغه د یخو د سړو د باران دي چې نه وي، نو هوا ښه وه، بده نه وه. دلته 35 سانتي ګریډ او 40 سانتي ګریډ ګرمي وه، همدغه شان وه. نیازی صاحب راته وایي دا چې د ایلو ډلې سره مرمې د آلراونډر په خاص ډول د یو فاسټ بالر په توګه څنګه وي لوبې مو هغلته؟ ماشاءالله ټولې ښې وې. او د اختر په څلورمه باندې موږ تمریناتي کیمپ لګېدلی وو په ننګرهار کې، موږ تر شپېتو پورې کسان وو. بیا لکه نوی کوچ افغانستان ته راغلی ډیمول په نوم باندې، او هغه د سلیکشن کمیټي غړی مو، او ډلې په لوبډلې د ناست کړو مشه روزونکی مو. هغه یو شرایط ایښي وو د فټنس په باره کې چې یو ټیسټ ورته وایي، او هغه کې موږ یو ټیسټ ورکړو. په دې ټیسټ کې تقریبا موږ 25 کسه کامیاب شولو، او دانو ټول چې کوم دي هغه پاس شول دي. هغه نه بیا د هغه دپاره د 4 ډې دپاره څلور ورځنۍ دپاره کیمپ ورکېده. هغه کې چې چا ښه پرفارمنس وکړه هغه سلیکشن کمیټي ته ماته شول، هغه د ټیم حصه ولګېد او شول بازي د ون ډې او بازي د ټیسټ. نو دې تقریبا خپله سرکاري باندې موږ د ټورنامنټ خپل رسم تاریخ لاړو، خو ټیم په دویم تاریخ باندې راغلی. او د ما د ویزې ستونزه وه، نه د هغه وجې نه زه لږ لیټ لاړم. نو میچونه ماشاءالله ښه وه، هلته ټیسټ میچونو ته خو ونه رسېدم، او ون ډې میچونو ته ورسېدم مکمل. 15 واړه ون ډې مې هم وکړلې. په دې کې موږ سره په ټیم کې درې راونډران وو، زوما او میرویس اشرف وو، کریم جنت وو. نو د دې باوجود هم کوم خالي محنت چې ما کړی وو هغه هلته ما خپل کوچ ته ثابت کړ، او کوم پرفارمنس شرایط چې ما نه غوښتې وې هغه مې مکمل ورته پوره کړل. نو په دا وجه باندې د ټیم ته هم راغلم، بلکې په ټیم کې میل پلیئر راغلم. او انشاءالله اوس د نیشنل ټیم کیمپ دپاره پروګرام ده، هغه دپاره هم داسې یو څه غره کړي دي چې مطلب تیار اوسه اینی ټایم دي کېدی چې موږ بیرته راوغواړو بنګلادیش ته. بے زحمت راحت نشته. فضل نیازی له نوم او څېرې سره به خامخا آشنا یاست. فضل نیازی هغه لوبغاړی دی چې په خوست افغانستان کې کلونه کلونه کرکټ وکړ، خو ډیری وخت د کرکټ نه هم د ای او نه هم د ملي ټیم لپاره انتخاب شو، خو دا ده چې له زحمتونو وروسته په خامخا یې ثمره ولیده. په ای ټیم کې انتخاب شو، بنګلاديش ته سفر وکړ، او هغلته مین پلیئر شو. له دې وروسته ډاډ ورکړل شوی تر څو ملي ټیم لپاره هم له ازموینې ورتېرېږي، او بیا به انشاءالله په ملي ټیم کې لوبېږي. شپږیزې راخوانه ده نیازی صاحب، د شپږیزې لپاره مو تیاری څه دی؟ کرکټ د 20 روزان د فارمټ د دیواره په پوره ځان تیار دی. موږ په خوست کې چې کوم سینر پلیئر وزې هم شاید وزای دا همداسې نور ووډ کې دي، هغه دپاره موږ پوره تیاری کړو. دلته په 2 بجې موږ راځو، 2 بجې پورې موږ خپل تمرینات کوو. صاحب الله زدران دی موږ سره کوچ ته، هغه موږ سره پوره محنت کوي په کیچن کې، او سپرینټس برخه کې کوم نوي نوي شیان چې 2019 کال کې سیلو خو راغستې وي دي، نو هغو باندې موږ کار کوو. باید چې موږ کوم مخته 20 کرکټ روان دی هغه ته پوره آماده سو تیاری وکړو. ډیر وخت کرکټ هم وکړو، فکر نه کوي له لوبډلې یو څه لیټ لیټ کې د ای ټیم همداشان ملي ټیم؟ یاره څو ځلې مې پر فیصله کړې وه چې نور به لیشي تیریږم، خو داسې دوستان ډیر دي چې هغه ما نه پرېږدي چې پاتې شم. که نه څو ځلې مې همدا فیصله وکړه، خو هېڅکله به هم ځان نه غورځوي. همیشه به خپل محنت خواري کوي، بس نور څه الله ته پرېږده. تا په وس کې یوازې محنت ده، خواري ده، ابتدا کوه باقي نور سر څه الله ته پرېږده. الله هر څه کوي. ما خپل محنت جاری ساتو ساتو کلونو پاس ټیم ته راغلم، او په ټیم کې مې بیا تر ټولو ګارونډرانو نه بهترین پرفارمنس وکړه. حتی چې ما باندې انګلیش کوچ کوم چې دی انډي مول، هغه دومره سخت ولاړ ده چې سلیکشن کمیټې ته کرکټ بورډ ته مکمل دی دا ویلو چې دا وړکی نن نه 3 کاله یا 4 کاله مخکې څنګه ځای شو. دا نه زه په خپله دي ځان صفت نه، خو مطلب کوم سینر پلیران چې دي مونږ دي سینر پلیران چې کوم دي نوروز منګال او همداسې دا نور، هغه ما ته دا وویل چې دی کوچ ډېر خوښ شوی، ډېر ښه پرفارمنس دې کړی. دا مطلب نو ما هغو ته ډاډ ورکړ که تاسو ما ته مخکې نور هم وکړه کوي دې په شان دې نه ښه پرفارمنس هم زه کولی شم.
زګه ما په کرکټ کې ډیر داسې شوې دي چې ډیر لاندې راغورځېدل یم ډیر د دې خپل مهنت په غو باندې ځان رسولای دا ان شاء الله چې تر سو فر فټ یم او خپل انرژي راګي خپل مهنت خواري وکوم تر څنګه د دې خوش نوی ځوانان چې کوم دي د دوه خوخه استعدادونه روان دي له دوه سره خپل تجربه خپل کرکټ کوم غړ کرکټ کوم ایکسپیرینس تجربه ستاسو د سره ټول سره شریکوم دا به ان شاء الله څنګه را جوړوم خپل کرکټ به مرسته هي ټیم تلاړې نیازی صاحب کو څومره ډاډ ورکړ چې ان شاء الله له دې ورسته به په ټیم کې لوبه کې او زه تاسو ته زمينه سازي کوم ترڅو ملي ټیم تم راشي یاره کین وکه ما خو اراده وا پروګرام یو مهنت می پټول روزه کې ورته کړی سخت ګرمي مو په خوښ کې زه به 3 بجې راتلم فوټبال سټډیم ته نوال دا ما پورا تر ماځیګر څلور نیمه 15 بجې پر خپل تمرین کاو هغه روزه کې نو دا امید می خو چې کله زه غولې د ما غنه لمانه توکونه زیات امید یې غما تر کې غو چې خبره ما ته وکې نو ما پوره انرژي واخست الله غنه زله اول صرف دی ونډ سکواډ سو مچ کله غول د ماغه ټیسټ سکواډ کې واچولم نو بیا کله مو چلته په بنگلاديش کې سیریز وګاټو کې د خلکو لمخې زیو ډیر معرفي کړم کوچ کرکټ بورډ ته چې کله راغلو سینر پلیرانو د زاغور معرفي کړم چې مطلب دا یو ډیر زبردست پلیر ده که زه هم کنوما د سړی سره لږ غاغه کوي په دې باندې پام وکړي دا ډیر غټ اراونډر جوړېدای شي حتی چې دنیا په سطح به وایي غټ اراونډر ان شاء الله زه به خپل کوشش کوم خپل مهنت به کوم چې مې قسمت کې وي هغه به رسیږي مې قسمت هیڅ هم لګیږي بلې کالونه له کرکټ د چې تمرینات مو خو له لوبډلې لري پات شوی د کوچ اطمینان هم دا شان ای ټیم تمولار پیدا کړه څومره هلی درته پیدا شوی بیخی زیاده ما سودر دی چې ما سوزل انده په سره غډه وا چې نور با یو دی روزن کې په صحابه باندې کرکټ میدان تر ازمنه دی یو پلیئر په حیثیت خو چې کله ما د خودو کوچ سره ولیدل خارجي کوچ زراغ لاغو زولیدم ناغو ما ډېر ډاډ راکړه زنه غوړان چې ما په سیدا خبره وشي لکه باز خلکو په سکیږي تر څو بر چې ماګه انرژي وي ان شاء الله تعالی زه فټ یم ترغه په کرکټ کوم کلم چې بزان پوښم چې دا نه کېږي خپل مینوال خپکوم خپل وطن سره غکوم بیا به ان شاء الله بل فلټر راوړم ډیر زیات مننه نیازی صاحب کورم آباد پر اتلونکو کې درته دلا ډیرو بریاو کمیله کو هله دا د افغانستان د درنګ بیرغ لپاره پانشنل ټیم کې هم تاسو لوبه وکړي فضل نظر او د افغانستان د ایلو ډلی ملی لوبغاړی چې تازه له بنگلاديش راستون شوی ډیر مننه غرغښت رادیو تلویزیون د ونې کرکټ ورزشی خبرونه درنو لیدونکو دا ځل په خبرونه کې را سره ده د خوست د کرکټ نماینده سید عالم شاه سره به د خوست د کرکټ په پرمختګونو ستونزو وغږی ګو سید عالم شاه ستړي مشارکله درته وایو مننه زید صاحب تاسو ته هر کله وایم په خیر راغله مهرباني سید عالم شاه راته وایي د خوست کرکټ په کوم حالت کې روان دی کوم پرمختګونه راغلي دي کوم ستونزې دي بالکل خوست کرکټ خو ماشاءالله اوس بیخي ښه روان دی ولې نه بعضې ستونزې هم شته چې انشاءالله ورو په ورو به موږ هغې ته پای ټکی کیږدو تاسو وینئ د افغانستان په سطحه یو ښه لوبغالی موږ لرو او همداشان موږ اکاډمي لرو چې کارونه بشپړ شوي دي دغه راتلونکې اونۍ کې به بیرته فعاله شي هغه هم ټول کارونه بشپړ شوي دي یوازینی ستونزه د پیچونی وه چې هغه هم جوړېږي هغه به هم انشاءالله هغه شي په سټډیم باندې هم کار روان دی او بل د خوست ولایت مقام څخه موږ ته په دغه ساحه کې 15 جریبه ځمکه نور هم راکړل شوه چې هغې سکیټ جوړ شوی دی انشاءالله هلته به هم د مرکزي ادارې طرفه محلي ګراوند جوړېږي چې داخلي لوبې به ټولې هلته ترسره کیږي چمن به هم ولري همداشان به ټرپ وکټ هم ولري او په راتلونکي کې موږ د کلب لیول ټورنمنټ په پام کې لرو چې نوی رجسټریشن شروع دی تقریبا څلور وخت 50 کلبونه موږ سره رجسټر شوي دي نو راتلونکي اونۍ کې موږ پر ګیلام لرو چې د کلبونو ترمنځ ټورنمنټ جوړ کړو او انشاءالله تقریبا یوه میاشت به دغه ټورنمنټ نیسي هغې نه یې خواته موږ نور هم انشاءالله ډېر پروګرامونه لرو کله چې د کلب لیول لوبې پیل شي هغې نه چې کوم هلکان پرفارمنس وکړي موږ یو غږ جوړ کړی دی
پلان مو جوړ کړی دی د زون رئیس همداشان د خوست چې کوم کوچز دی یو پلان مونږ جوړ کړی دی چې انشاءالله هغه پلان کې به مونږ شپېته یا اویا هغه لوبغاړي اخلو چې واقعا د استعدال لري هغې باندې به بیا میچونه کوو که ولایتي هر رقم میچونه چې راځي د کال پرفارمنس به دی مونږ سره موجود وي نو انشاءالله مونږ دغه پلان جوړ کړی دی هغه به عملي کوو نور هم ډېر کارونه دي چې انشاءالله هغه باندې کار روان دی انشاءالله د خوست د کرکټ په لوبغالي باندې کار روان دی دغه کوم ځای ته رسېدلی تر څومره نهایي شوی دی او څومره کار لا پاتې دی او بالکل د خوست لوبغالي تقریبا 90% کار بشپړ شوی دی 90% کار پاتې دی نو اختر راغلو دغه د ازاده رخصتۍ راغلې نو انشاءالله دغه څو ورځو کې بیرته کار پرې شروع کېږي 90% کار پاتې دی انشاءالله نور دغه کومه پروژه فکر کوي 90% کار پاتې دی د لوبغالي دغه زینې یا د لوبغالي دغه ځایناستې معیاري دی سټنډرډ دی او بالکل دا سټنډرډ دی کوم چې په نړیوال معیار هغه د انجینرۍ په اصولو ټولو منظم دی ښه سټنډرډ حالت کې دی او انشاءالله کال په کال دی دغه پروژه چې وشي دې خواته دا د ګاز شرکت ته مونږ هغه لرو او 15 جربه ځمکه لرو چې تیاره چاردیوالي هم شوې ده انشاءالله راتلونکي 2000 کال کې کرکټ بورډ اداره پلان لري چې همدلته یوه اکاډمي هم جوړه شي نو انشاءالله ښه زیری به خوست میشتو دپاره وي د خوست کرکټ د مینهوال دپاره او چې کوم کارونه روان دي انشاءالله هغې نه کلک نظارت ترسره کېږي د مرکز نه انجینرۍ ټیم راځي هغه هفته په هفته چک کوي ګوري نو انشاءالله زه امید لرم چې د باقي 90% کار به هم ډېر زر خلاص تاسو له دې وړاندې د خوست کرکټ اکاډمۍ د پیچونو یادونه وکړه د نیټونو یادونه مو وکړه څو پیچونه برابر شول د لوبغاړو لپاره او بالکل مونږ خو اکاډمۍ کې 10 پیچونه لرو چې دغه دوه د خاورو پیچونه دي او دوه د چپسو د نورو سیمټي پیچونه دي اکاډمۍ داسې وخت چې مونږ د سر نه بیا ترمیم کړه دیوالونو پلستری وشوې پاس مو جلونه ورکړل نوي جلونه هم راوړل او په پلان کې لرو چې دوه نور د خاورو وکټ هلته جوړ کړو ځکه چې لوبغاړي زیات وي هغه دوه د ټرپ وکټ د لپاره کمی دي نو مونږ خاوره تیار لرو افغانستان کرکټ بورډ راکړی دی انشاءالله دوه د خاورو پیچونه مونږ نور هم پلان کې لرو چې نږدې راتلونکي کې به انشاءالله هغه هم جوړ شي ډېره مننه کوم تاسو نن زموږ دلته راغلی مونږ سره مرکه وکړه د خوست د کرکټ نماینده سید علام شاو چې له دوی سره مو د خوست د کرکټ په ورستیو پرمختګونو ستونزو باندې خبرې اترې وکړې ان شاء الله موږ د خوست د کرکټ اکاډمۍ لنګدې لیدنه کوو تاسو ته به پاړه معلومات در وړاندې کوو